مینوالو سلامونه می واخلې تاسو ملګری نادر خان د وصال په پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته حاضر دي سره د خپل ګران ملګری د شاکر بهار د وصال پروګرام دغه د بي خسر چې مونږه په خپل وطن کې په خپل چاپیر چل کې وګرځو او د فن رنگ شاعري واورو د خپل مینوالو سره شیر کو نن زمونږ د وصال په مازیګر کې د ملکند سیمې د درګې د کلی د خپل ګران خوږجبي شاعر او استاد امیر رضا ساحل صاحب سره زمونږ د وصال مازیګر دی داغه دغه سو شیرونه تاسو ته ډالې کوم داغه به داغه په جنګلو ګرځي او بیا به داغوینه د خون رنگ نه ډکه سندره اورو داغه سندره با غزل اساسو سره دا ساز او آواز نه تیر شوی دی یقینا چې هر یو سړی باورې دلی او دغه نه بلها بلها خوندونه اغستې داغه دغه سندره غزل جما سره لاسو کې دی چې په محبت کې رنگ دی دم په محبت کې رنج دم لزړه د درد خورې دم تمه د شور چا خبر کړې تمه د شور چا خبر کړې زه خو ځان نه پوهې دم او پرتیبانو لوی اختر دی پرتیبانو لوی اختر دی پتو رتبا فټ کې دم او چې ستا په حسن تفسیرې وي چې ستا په حسن تفسیرې وي ستا سره زه هم یادې دم او دلته مې هر سورې قاتل دی دلته نهار سوری قاتل دی امیر رضا کا بوب می دم دا زمون مشر دی او زمون سره د وصال په مازیګر کې دی دا غوی په کلی کې راځي ملګرو چې په شریکه باندې امیر رضا ساحل سے واو ساحل سے سلامونه می واخلا وعلیکم السلام امیر واره السلام علیکم دا ډیر ځات پروګرام دی دا نت دور دی ساينټیفیک کلچر دی د دې ډیر هټ ضرورت دی دا نیاز خان نیازک او شاکر بہار چې کومه حصہ شروع کړی دا د دې خدای پاک دې دې بده کې کامیاب کی موږ سره مکمل لاس کو او دا زمونږ د وخت خو نه دی لکه د دې کارونو خو د دې وخت چې دی وکی موږ په دې دومره پوی ګم نه دې په دې کار باندې پویږي چې دا مخکې بوځي او سلامتی دنیا ته دا خلک پیش کوي مخکې کوي نن دغه دور دی د دې دور دی چې میډیا دور دی په میډیا کې یو سړی څومره ښه شاعر دی یا خوک شعر دی یا ښه مقاله نگار دی یا ښه ادیب دی یا ښه مقرر دی تر هغې پورې دی پټ دی چې تر څو پورې دی میډیا ځان سره نه دی اغستی مونږ یوازې اوس نوي شاعران نوي چې کنې اوس نوي شاعران چې بس لګي عمر نه لګیا یو خو چې میډیا ته کله تللي وو نو خلکو منلي وو خلکو اغستي وو میډیا خلکو ته رسي وو میډیا د خلکو د زړونو د ذهنونو آواز دی نو خدای مونږ دا کوشش کوو چې یاره د دوی سره به لاس کړو الله دې دوی په خپله لاره کې کامیاب دي دغه چې دوی یو نیک مقصد راغلی ډېر مننه ساحل صاحب چې تاسو په شان د کې مشران زمونږ او مونږ له ډاډ ګیرن را کوي نو مونږ هیڅ قسم هم نه پشا کېدو والی یو زمونږ ګرځو په دغه مینوالو پسې په دغه شاعرانو پسې خو زمونږ په بهر هیواد کې ډېر ملګري دي ادبي ملګري دي په شعر او شاعرۍ باندې مین خلک دي زمونږ مینوالو ته خپل سندرې ډالۍ کړي نو ډېر خوشحاله به شو بس خو یو سندره ته ویم نوې مې لیکلې ده یا جانان گل واخلا زمد منی دلاس نخا زد پزڑ وشتل یما یا جانان گل واخلا زمد منی دلاس نخا درواز لگا نیم کخو کا کسی لراشا صدقہ منارا پرزو کا کسی لراشا یا رسل گونی ولی یما یا جانان گل واخلا زمد منی دلاس نخا زدی پزڑی وشتل یما یا جانان گل واخلا زمد منی دلاس نخا یو سوترا خمر چکی اڑکا کسی لراشا لگ دا دلدار گڑے رانج کا کسی لراشا لے ون اس کو خوڑ لے یما یا جانان گلو آتا زمد من دلاس نخا زدی پزڑی وشت لے یما یا جانان گلو آخلا زمد من دلاس نخا زارشم دمینی دل زاما کسی لراشا کانی وری گستا دبا ما کسی لراشا خپل پر هارونا خلو ما
یا جانان گل واخلا زما د مینې د لاس نخا زه دې پګړې وشتلې یما یا جانان گل واخلا زما د مینې د لاس نخا وا امیر رضا چتا شړلې کوسې لراشا امیر رضا چتا شړلې کوسې لراشا دایم بیا یم راغلې کوسې لراشا تمه شړا زبر اعظم یا جانان گل واخا زما د مینې بلاس نخا دې پزړه وشتلې یما یا جانان گل واخا زما د مینې بلاس نخا یا جانان گل واخا زما د مینې بلاس نخا ها ډېر مننه ساحل صاحب خدا سي په یو سندره قران ځان مخلاص وي زکه چې زموږ ملګری بار بار غوښتنه کوي کبیر خان او شوکت بار بار وایي چې را د ساحل صاحب نو د خپل مرګرو نه سره کاټ کې مونږ ته سره شیر کې چې داغه نه فن واغلو نو کبیر خان ارور تاسو فرمایش په سر سترګو د ساحل صاحب نه بل ولایتي شراب او بل غنی خان چې کم یو یاد کړی دي هغه سندره به هم ریکارډ ټو چې دین په شریک فن واغلو راځي مرګرو چې ساحل صاحب یو ځلی بیا واورو ان پنارنج ګلی باندې یو دغه د نارنج ګلی میله په افغانستان کې کیږي او ډیر زیات خوندور میلې باغې کې د دنیا نه خلق راضي د دنیا د ګډ ګډ خلق راضي زه خو تل نه ما فری او یو هغه سم پزړه کې راځي چرته که خدای کړی خو یو سړی لاړ شي پر افغانستان ته بوزو افغانستان ته بوزو نو دا می دغه حسر دغه کړی دغه سیل می پزړه را ورېدل دي جی او دا برندي شراب ته جوړیږي نو هغه لکه د دې زم فخر کو چې د پښتنې خاورې د پښتنو میونه جوړیږي د پښتنو پزمکه جوړیږي نو دان ډیر زیات د کار خبر ده نو زه ما په دغه هڅه کې او د غلی کلی دی ارشاد زه پښتانه شراب ګټم ور بد تور خم لری کم کابل تزم ډیر ښه زه پښتانه شراب ګټم ور بد تور خم لری کم کابل تزم چا تیر بنګیو کوکنار دی پنارنج ګلی پکه مارغان هم موسیقار دی پنارنج ګلی کانی او ګوټی هم خمار دی پنارنج ګلی ورزم پل کول پوس کم ور په پتور خم لاری کم کابل تزم ډیر سکاهر سے لک پختان شراب ګټم ور په پتور خم لاری کم کابل تزم ورزم تک خرو منولا پنارنج ګلی دانګور سانګول غنچولا پنرنګولي زمدانار فرو بولا پنرنګولي ځانلا شراب نه چونوم ور بد تو خندر کم کابل تزم ز پختان شراب ګټم ور بد تو خملر کم کابل تزم گرزم پٹولو میں خانو کے پنرنج گلی سخیلا زما پس پر لو کے پنرنج گلی سکمد گلونو پکاسو کے پنرنج گلی لکد شاتو مچے زم دیر خساہی ور بپ تور خم لرکم کابل تزم ز پختان شراب گڈم ور بپ تور خم لرکم کابل تزم د خوشحال خان پرتګالی دی پنارنج ګلی د خوشحال خان پرتګالی دی پنارنج ګلی ولایتی دلی ونی دی پنارنج ګلی امیر رزاق تکابلی دی پنارنج ګلی زبرندی شراب منم ور بپتور خملار کم کابل تزم ز پختان شراب ګټم وربا پتور خملر کم کابل تزم ډیر ښه ساحل سے ډیر ښه ډیر خوندم په واغستو اگران مینوالو امرزاق ساحل سے تاسو هم واردو مونږ هم واردو یقینا چې تاسو به تیم بلا بلا خوندونه غس سنگ کې ورتا مونږ ته بلا بلا خوندونه واغستل داسې به تاسو هم بلا بلا خوندونه غستي زمونږ بیا هم دغه د بیخ سي دغه شان به امرزاق ساحل سے بیا یو مازیګر راوړو نور ملګرو له بزو او د خوند رنگ نه دغه شاعری برا تیرا ټوله وو استاذو مینوالو سره به شیر کو مونږ په خپل دواګانو کې یاد ساته هر ځای چې الله مخاد آباد برالي درا الله پما دې خلک